د ارغنداب ولسوالۍ د بابرو د کلي د غازي محمد اکبر خان ښوونځی چې د پخواني حکومت او طالبانو د جګړې تود سنګر و. ټولې برخې یې جګړې خرابې کړي، خو د ښوونځي توکي بیا ولسي خلکو چور کړي دي. د سیمې اوسیدونکي اوس دې نړېدلي ښوونځي ته خپل اولادونه نه لیږي. اوس فعلا دا مکتب ته چې هر یو وګوري یو موږ مشران ته ورسي چې کوچنیان واسي مکتب ته دی اول دا وایي مکتب کې مینونه دي. دوهم خبر دا ده دا نړېدلې دي ګرده په جې کې به تاسو څه شورت وایست خو د رنګه سړیا دې بیریږي. دا په جګړه کې د خرابې سوي هرې ښوونځي کیسه ده، خو د دې ښوونځي تر 300 ډېر زده کوونکي ښایي تر کلونو پورې له زده کړو څخه بې برخې پاتې سي. د ښوونځي شاوخوا هر ګړی د ماین چاودنې خطر دی، خو د سیمې اوسیدونکي یې د بیا جوړولو او فعالولو غوښتونکي دي. خلک باندې ماینونه پټاو سوي د مکتب چراطرابو کې یا د مکتب شاوخوا باندې او په ځینو نور ساحو کې هم د ماینو خطر اوس هم فعلا موجود دي. دولت څه دا غواړي چې موږ خپل مکتب را جوړ کړي او موږ غواړو چې د مؤمنان بیرته پر درس تعلیم باندې دغسې وروره چې شی زده کړي. د کندهار د پوهنې مسؤلین وایي مرکزي ادارې د نړېدلو ښوونځیو د بیا رغولو او ترمیم په اړه پر یو نوي پلان کار پیل کړی دی. په مرکز کې پر دې باندې مشورې روانې دي چې څنګه د پوهنې وزارت لپاره یو بودیجه په دغه بخش کې تخصیص شي. نو په مرکزي سطح باندې پر دې باندې یو پلان جوړیږي، نو چې څنګه هغه پلان جوړ سو ولایات ته به هدایت کیږي، ان شاء الله د هغو د تعمیر او د هغو د ترمیم کاري به پیلېږي ان شاء الله. د کندهار په ولسوالیو کې د جګړو پر مهال د دې ښوونځي په څیر لسګونه فعال ښوونځي د جګړې پر مهال ویجاړ سوي او تړل سوي چې ښایي بیا فعالول یې د طالبانو له حکومت څخه کلونه موده وخت ونیسي.